پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مسجد ته راووته چې اوس کور ته ننوځي بي فاطمه په مخه ورغله. مجالس الابرار والا فرمایي چې ورله ول فاطمې چیرې تللې وې؟ ول یا رسول الله هغه څنګه کور کې ښځه مړه وه د هغې فاتاله ورغلې ښه فاتاله قبر له خو به نه وې ورغلې. ول یا رسول الله زه پناه غواړم زه به قبر له څنګه ورځم ما ستا خبرې نه دي اورېدلې؟ د الله رسول ورته وفرمایل که قبر له هم ورسره تللې وې د جنت بوی به هم غلی د جنت بوی در باندې حرام دی. که قبر لره ښځې دپاره جایزه ده فاتحې لره ولاړه سي په برده کې ولاړه سي په جنازه کې تلل او قبر له ورتلل دا حرام دي دا ناجایزه دي. الله رسول فاطمې ته ویل فاطمې که ته قبر لره ورسره تللې وای د جنت بوی به دې هم نه وی لیدلی د جنت بوی نه دی د جنت بوی هم در باندې حرام. اوس د الله رسول فرمایي یوه ښځه ده د ایدرې ضرورت دی چې ولاړه سي ایدرې لره خو دا وایي زه ایدرې لره نه ځم دلې په کور کې راولاړه سي و دا مرده ته دعا وکړي مرده نه دی چې په قبر کې پروت دی دعا ورته وکړي. د الله رسول فرمایي پر دغه دعا باندې و دې ښځې ته الله د یوه حج او د یوې عمرې ثواب ورکوي. د یوه حج د یوې عمرې ثواب و هغه ښځې ته میلاویږي په کور کې ناسته ده وځي نه ایدرې لره نه ځي قبرستان لره نه ځي. او د الله رسول فرمایي چې کومه ښځه ایدرې لره روانه سوله د الله د ملائکو او د ټولو مؤمنانو لعنت پر دې باندې اوري. دا د الله په لعنتو کې روانه ده ایدرې لره د الله په لعنتو کې روانه ده. ازمر هغې پرون خو نو جمعې شپه تېره سوله قلندر مکان نو رشمک نو د دوی کلچې د دوی ترخې چی مزدا والا داسې بد خلک دي داسې بد خلک دي. دا زنانې د جمعې په شپه بیخي ډېر راځي د دې مرادونه یې مانده دي هغه ورکړه کوي. یاران مړونه خو نو نه دي په خبر زوی هم نه دی خبر ورور هم نه دی خبر دا مازدیګر راوتلی ده. دغه کلینران خو نو په بس کې دوی یو هغه ډریور دا دواړه کلینران د ښځو په خوا کې ولاړي او بیا جمعې په شپه ګرځي نارینه وو ته دوه سیټه ورکړي خالص زنانې پرېږدي بس دا محترمه کورنۍ به خاندانه کورنۍ به عزتمنه کورنۍ هغه ولاړه وي. موږ یې وینو دوکان کله کله ناشت بس دا کلینران ورختلي سره تخته دي څه کوې ولې ظلم کوې یو واره د دې کور خراب دی بیا ستا کور خراب دی را روانه د الله رسول فرمایي چې کومه ښځه ایدرې له را روانه سوه د الله په لعنتو کې را روانه ده لعنتو کې. او کومه ښځه چې بیا دعا په کور کې وکړي مړو لره و یاره ځم نه بده خبره ده. د الله رسول فرمایي د یوه حج د یوې عمرې ثواب الله ورکوي. واورئ بله خبره به درته وکړه. د الله رسول فرمایي یوه ښځه په خپله بیماري کې ده نو دا خو لمنځونه نه کوي لمونځ پر دې باندې ستم نه دا را ولاړه سوله راله او داسې وکړي پر مسله باندې کښېنستله اویا وارې وویل استغفر الله دا خپلو بچیانو ته بیا وکړي د خپلو کور والا ته وکړه او بیا خپلو لوڼو ته وکړي. د الله رسول فرمایي کله یوه زنانه په خپله بیماري کې سوه بیماري ورلره راله بیا خو دا لمونځ نه کوي د لمانځه پر ټایم را ولاړه سو یو دس نو داسې وکړي راله پر مسله کښېنستله اویا وارې وویل استغفر الله استغفر الله. د الله رسول فرمایي د زرو نفلي رکاتو ثواب الله ورکوي د زرو رکاتو نفلي لمانځه ثواب الله ودې ته پر اویا واره استغفار ورکوي. او بیا دغه ښځه چې د استغفار اویا واره ووایي دا دغه پر حال باندې دا چې دا د لمنځونه پر دې باندې نسته. الله رسول فرمایي د یوه حج د یوې عمرې ثواب الله ورکوي د یوه حج د یوې عمرې ثواب الله رب العزت ودې ته ورکوي چې دا کله اویا واره استغفار ووایي لمونځ پر دې نسته بس دا کښېنستله د زرو رکاتو نفلي لمانځه ثواب او د حج د عمرې مجالس الابرار والا حدیث چې دی هغه را نقل کړی. بیا حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ښځه غریبه په څه خبره ده. پیغمبر اسلام فرمایي زه چې معراج لره ولاړم معراج په شپه باندې نو ما په جهنم کې خو جهنم لرم لاړم یوه ښځه مې ولیدله ښځه په ژبه راټالو پر ژبه تړلې وه راټالو په دا اور کې ما جبرائیل دا څوک ده ول یا رسول الله دا هغه ښځه ده چې خپل خاوین امسایګانې په دغه ژبه زیرول خپل خاوین امسایګانې په دې ژبه زیرول. لږ مخته ولاړم د الله رسول فرمایي بله زنانه مې ولیدله
دا سینه نه د سینه بې ادبي د ډېره معافي په دې باندې تړلې وله دا زړېدله. ما پوښتنه وکړه مال جبرائیله دا غریبه څوک ده؟ ول یا رسول الله دا هغه ښځه ده چې د خاوند د اجازې بغیر او پرېږدي کوچنیانو ته شیدې ورکوي. د خاوند ما ښځه ولیده پر سینه تړلې وله دا په جهنم کې راځړېدله. مال جبرائیله دا څوک ده؟ ول یا رسول الله دا هغه زنانه ده چې د خاوند د اجازې بغیر پرېږدي کوچنیانو ته شیدې ورکوي. زموږ ښځې خو نو دا ثواب بولي اجر یې بولي، لیکن دا به په جهنم کې که څوم جنتي ده دا به جهنم لره پر دې خبره ځي. بیا د الله رسول فرمایي ښځه مې ولیدله په پښو زړېدله چپه. ما پوښتنه وکړه مال جبرائیله دا څوک ده؟ په اور کې لمبې وې. ول یا رسول الله دا هغه ښځه ده چې د خاوند د اجازې بغیر به د باندې ګرځېدله د باندې چې مړو لره ځي پر هغه د الله لعنتونه چې په ژوندۍ کې ګرځي د هغو به څایي، په شاپینګ سینټرو کې په دوکانو کې ګرځي د هغو به بیا څایي، پر هغو به څو لعنتونه وي. ول بیا مې یوه ښځه ولیدله پر لاسو زړېدله، لاسونه یې ورتړلي وو په جهنم کې په اور کې زړېدله. ما پوښتنه وکړه مال جبرائیله دا څوک ده؟ ول یا رسول الله دا هغه ښځه ده چې د خاوند په مال کې زیاتوب کوي زیاتوب. مقصد خاوند کپړې وایستلې بټوه به پرته وله دی به کله 100 روپۍ ایستلې وه کله به 500 کله به 1000 روپۍ ایستلې ولې په دې کې به څه کول؟ د خاوند په مال کې به چش کول یعنی غلطي کوله، بد کار به کوي، دا مطلب تجاوز به کوي، ناجایز به کوله. دا هغه ښځه په جهنم کې پر لاسو تړلې وه دا راځړېدله. دا هغه خبرې ما یوه خبره د بار نه ده درته کړې، ما د مصر د شام خبرې نه درته کړې، ما د خپل کور خبرې درته وکړلې. زه به هم په ځان کې راولم ته هم په ځان کې راوله، زه به هم کوشش وکړم ته به هم کوشش کوې، خو خدای پاک ته مې د غمه وسه مصیبته وسه. مصیبتونه بیخي ډېر دي، پر چا 100 روپۍ